Bismillahirrahmanirrahim. The Husn intiha de minizur de Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa ashabihi wa sallam. De zlunu pa dunya bandi ra khur de Muhammad. Sadiq da maqam da bal insan pa nasib charta. تغور اللور پلور او کور پکور دے محمد دیر احترام ور محترم صدر محفل اعظم د ډیری مودی دوست چې د عزیز واحد ترکلانی صاحب د برکت می پر ډیر مود پسولی د ډاکټر حنیف خلیل صاحب محترم عزیز واحد صاحب اعظم روحانی استاد محترم حیران خټک صاحب چې زما پړومبي کتاب باندې سری زری کلی وه او چې بیا به چا په هغې باندې تنقید کوو نو زما د هغه شاعرۍ نه زیات به د دوی هغه سریزه باندې تنقید کوو ځکه چې د دوی هغه نوم په هغوی باندې د ټوپک ګزار لګېدو نو زه د ټولو نه ړومبی د خیبر مارګله فاونډیشن د ټولو ښاغلو مننه او ستاینه کوم چې زمونږ د ګران رور عزیز واحد ترکلانی د کتاب د مخکتنې دا دستوری را جوړه کړه او بیا مبارکي ورکوم خپل ګران رور ښاغلي عزیز واحد ترکلانی ته چې ډیره موده موږ سره په ادبي هلو ځلو کې په تخبایي کې پاتې شوی دی او اوس الحمدلله دلته هم د دې خیبر مارګله فاونډیشن د ادبي د تعلیمي څانګې مشر دی او ماهر تعلیم دی زمونږ د پاره دا د فخر خبره ده د ویاړ خبره ده د خوشحالۍ خبره ده ما ته یو لطیفه رایاده شوه یو سړی و د هغه سره په سادر کې غوټه وه نو یو ساده غوندې سړی و هغه ته ووي که تا ووي چې په دې غوټه کې څه دي نو د هګۍ ستا او که تا ووي چې څو دي نو دولس واړه ستا نو هغه ورته ووي زه سزبر خو نه یم زه لږه ډېره نه خفه ته خوراکه که نه دو ورته ووي چې په منځ کې زیړې دي او د پاسه سپینې دي هغه یو ساعت سوچ کوو نو وی اوس پوه شوم نو وی څنګه پوه شوې نو وی داسې پوه شوم چې مولۍ دې سورۍ کړې او ګازرې دې پکې ورکړې دي نو محترم حیران خټک صاحب په دې اخره کې وویل چې یاره میلمه شاعر خو پاتې نه دی نو زه ورته زما خیال دی میلمه نه ښکارېدمه نو زه به اوس داسې وکړمه چې د عزیز واحد صاحب باندې ما کوم نظم لیکلی دی نو د هغې نه مخکې به هغه د مشاعری هغه نظم به سوری کوم یو څو شعرونه که ستاسو اجازه دي ښه جي نو دا خبره زه اکثر کوم چې دا شاعران کله کله په لفظونو پسې ګرځي او کله کله لفظونه پرې راورېږي نو یو ځل زه کور طرف ته تلمه یو دوه زنانه زما نه مخکې وې ځې نه وم لیدلې نو هغه یوې د چا ذکر وکړو نو بلې ورته وي زه خوار وي هغه څه خزونک دی ما وی ګوره خزونک څومره ښکلی ټکی دی زمونږ په شاعرۍ کې نشته زه چې کور ته لاړم قلم او کاغذ مې راواغسته او دوه غزلونه مې پرې ولیکله نو د هغه یو غزل نه صرف دوه شعرونه او دا بل نه درې څلور شعرونه چې درنه مینه سپکوي ښکلی مې سپک نه لګي چې درنه مینه سپکوي ښکلی مې سپک نه لګي هر څه مې لګي خواشنا می خزونک نه لګي مننه چې درنه مینه سپکوي ښکلی مې سپک نه لګي هر څه مې لګي خواشنا می خزونک نه لګي او زه به درګورمه رقیب درته کتلی نه شي زه به درګورمه رقیب درته کتلی نه شي مر چې راوخیږي نظر د خاپیرک نه لګي او څومره او بل یو شعر دی پکې چې ته چې مې ځانې زه دې ځانیم نو بیا خورې مې سله ته چې مې ځانې زه دې ځانیم نو بیا خورې مې سله خلک خو وایي چې په خپله غوښه چک نه لګي ته چې مې ځانې زه دې ځانیم نو بیا خورې مې سله خلک خو وایي چې په خپله غوښه چک نه لګي او زمونږ محترم ډاکټر قبله ایاز صاحب چیرمین اسلامي نظریاتي کونسل تشریف راوړو هغوی ته د زړه له تله هرکلی وایو
که هران خټک سره ورته سو خاجي خان سلام علیکم نو د دویم غزل سو شعرونه هم په هغه موضوع باندې چې کوم تاسو ته ما ووي چې جی غزل به ټول وایم ټول راته یاد نه دی صاحب هغه خو ډاکټر صاحب خدای شته که راته یاد وي او انشاءالله چې بیا به نور به در باندې ولیکم نور به ولیکم انشاءالله ما ته لیکلې څه مسله نه وي عزیز واحد صاحب چې کله ما ته وویل چې یاره ته به څه وایې نو ما وویل چې ډاکټر صاحب زمونږ محترم حنیف خلیل صاحب او حیران خټک صاحب او طیب الله طیب صاحب او دوی څه ووایي نو زما بیا زما دا ژوند دومره په منډه دی چې مقالې دپاره به خامخا مطالعه کې او د نورو شاعرانو سره به د هغې کمپیریزن کې او زه الله په سر حاضر ناظر دی چې د اسلام آباد ته راتلمه نو زما نه دریو پروګرامونو وخت واخیستی شو یو په ګندب کې او بل په شانګله کې او بل په منګا درګۍ کې په دې یو ورځ کې نو دغسې په منډه یم نو ما ورته چې زه به نظم لیکم نو دوی وویل چې بس دا خو نوره ښه شوه د نظم به پکې هم یو دغه راشي نو هغه د بل غزل هغه څو شعرونه چې ما تاسو ته وي ځواني دې هسې هم د ډکه پکه خزونه کا ځواني دې هسې هم د ډکه پکه خزونه کا دا تنګې جامې مه کوه هلکه خزونه کا او ځواني دې هسې هم د ډکه پکه خزونه کا دا تنګې جامې مه کوه هلکه خزونه کا او په لاس کې تور بنګړی لرې په غاړه کې زنځیر په لاس کې تور بنګړی لرې په غاړه کې زنځیر د زلفو نه دې جوړه کړه بیچکه خزونه کا په لاس کې تور بنګړی لرې په غاړه کې زنځیر د زلفو نه دې جوړه کړه بیچکه خزونه کا او د مخ نه دې ستري دې په تار باندې ویخته د مخ نه دې ستري دې په تار باندې ویخته میک اپ دی مشاده کړه بے نمک خزونه کا د مخ نه دی استلی دی پتار باندې وخته میک اپ دی مشاده کړه بے نمک خزونه کا او صادق وای شډل بدل پختون نه بد زار کم صادق وای شډل بدل پختون نه بد زار کم نامه د پختنو د کړه لسپک خزونه کا او دا زمونږ مخامخ ناست نو دو شعرونه به دوی ته ډالۍ کما ځکه چې دوی غزل به پوره کړي نو هغه داسې دي چې په تیښته باندې نه کیږي مین له غاړه ورکا جانانه محبت ګورې د نرو خلکو کار دی او په مینه به راګورې او په مینه به در ګورم قچر قچر کتل خو د قچرو خلکو کار دی اوس دا نظم چې کوم په صاحب کتاب او د حیران صاحب خبره د واده په زلمی باندې مالی کلی دی نو هغه وړاندې کومه او دا یو خبره زه کومه چې د مخکتنو دپاره ما څومره نظمونه لیکلي دي نو زه چې حساب وکړم نو د هغې نه یو زخیم کتاب جوړیږي خو دومره اوږد نظم یا ما په باچازاده حیران صاحب باندې لیکلی دی د دوی کتاب اوښکې اوښکې سترګې او یا په عزیز واحد صاحب باندې ما لکه دومره اوږد نظم ولیکو ستاسو سماعت باندې خو به ګراني راولي خو به هر حال اوس ما لیکلی دی نو اورېدل خو ستاسو مجبوري ده نو دا خاجي کوم ملګری چې پاسې دا خو خیر پاسې دل او مونږ دا خبره کوو چې دا مونږ مونږ ټول کو الحمدلله خو په دې نظم باندې زیات نه زیات درې څلور منټه به لګي نو هغې نه وروسته بیا
زمونږ د محترم مهمان خصوصي چې د مشر ملما د غوی خطاب باور په ډیرو ځایونو کې خو مونږ د غوی اوریدلی دي دي ته مخاطب ما او دا یو خبره ده چې دوی تخلص بعضی ځای کې عزیز راوسته بعضی ځای کې عزیز ګل راوسته دي نو ما هم په عزیز باندې مخاطب کړی دی پوره نوم نه عزیزا ستا مرام د زارچاو دی منزل تک دی عزیز ستا مرام د غرزنګونو په شاپای عزیز ستا مرام د انقلاب سپیزل نه د الله وا عزیز د خورو نرم بادونو پر افتار کی ستا زړه چې راټولیږي نو توبه استغفار وای عزیز کار سو د رڼاګانو خار کې اوسي د کلی مازیګر دی د زړګي په کور کې اوسي عزیزه که ژوند د ارتقا معیار کې اوسي عزیزه که د ژوند د ارتقا معیار کې اوسي غوبل سرا شر دی د زړګي په کور کې اوسي عزیزه انتخاب د محبت د سرګندېږي په ډلو ډلو ښکلو کې چې ښکلي ته د پام شي عزیزه انتخاب د محبت د سرګندېږي په ډلې ډلې ښکلو کې چې ښکلي ته د پام شي عزیزه استراب د کیفیت د سرګندېږي چې کله په انسان د خاورو څلي ته د پام شي دا زړه به د تخنیږي او احساس به د بوګنېږي عزیزه چې هوا وي د جنت د ګنبتونو د خوړ په شر او شور کې هم چې کله غوته زن شي عزیزه ننداره کړې د الله د قدرتونو عزیزه ستا حساس فکر د دې نه معلومیږي چې سوری د مغرب په خپل هیواد زغملی نه شي عزیزه ستا د بیت مصری نه معلومیږي بې شرمه بې حیا اسلام آباد زغملی نه شي او بل بندې چې عزیزه ورورولي او خپلولي نورو ته ښایي په بدو خپره کاږي د نفرت نه د نفرت دی ولس د همدردۍ او د ښېګړې په لور بیایي سرشت کې د الفت دی ټول ژوندون د محبت دی عزیزه کله کله د پخار کې ساړو بیږي د کلي وړوکوالی او ټالونه د په زړه شي یادونه خوشګوار هم راولي په سړي تبا یادونه خوشګوار هم راولي په سړي تبا یادونه د پزړی شي که داغونه د پزړی شي منمه تخبایی چې د تاریخ د پاڼو باب دی منمه تخبایی چې د تاریخ د پاڼو باب دی عزیزه په بل ډول ستا نظم تاریخ ساز شو ټول عمر به ولس ته تخبایی له افتخاری ټول عمر به ولس ته تخبایی له افتخاری عزیزه ستا قلم چې هم ناز شو هم نیاز شو که مقل ورته وایي د تهذیب په دایره کې عزیزه د بابا او د داتا نه چې څوک غواړي ګینې که په ملا شي نو مشرک دی عقیده کې عزیزه یو ذره د غیر الله نه چې څوک غواړي عزیزه تاویزګر دی هم په ګوته کړه خپل قام ته چلونه ورزی داسې چې شیطان ورته حیران دی بغیر له شریعت طریقت نه رسی بام تا عزیزه تصوف له د ښکاره دغه بیان دی رښتیا وایي په ځینې خلکو دا رنګونه پور دي رښتیا وایي په ځینې خلکو دا رنګونه پور دي عزیزه چې نه علم نه منطق نه فلسفه ده منم چې د مغرب د لبرلۍ ستنې څلور دي عزیزه سود قمار او فحاشۍ سره فتنه ده او بل بندې چې ته غواړې وسایل چې د وطن په دې وطن وي ته غواړې وسایل چې د وطن دې په وطن وي عزیزه د وطن د غلو ډاکوانو خلاف جنګې ته غواړې چې په دې خاوره دې هر غریب شتمن وي عزیزه د هوس د بندگانو خلاف جنګې عزیزه د بې ځایه تربګنو او دښمنو نه ښاغلي پښتانه په حفاظت کې ساتل غواړې عزیزه د دې دور د شرونو او فتنو نه ښاغلي پښتانه په قوت کې ساتل غواړي عزیزه د قاضي بابا د فکر هم سفرې عزیزه مایوسي دې د پښتون ایمان توهین دی
ارمان د مودودی بابا د زړه کې تیغیستی، ارمان د مودودی بابا د زړه کې تیغیستی. عزیز پراتلو د سپرلی محکم یقین دی، عزیز د هر چای خو زمای او زستایم، زما او ستا د فکر او د خیال رنگونه یو دی. عزیز د هر چای خو زمای او زستایم، زما او ستا د فکر او د خیال رنگونه یو دی. عزیز ته اسلام او پښتو ستای زوم ستایم، عزیز ته اسلام او پښتو ستای زوم ستایم، زما او ستا د مینې د جمال رنگونه یو دی.